longitudinal wave د transverse نه بعد چې کومه wave ورسي ادو longitudinal wave نو longitudinal wave چې دا غو ډیسکس کوو اور important points د exam related چې څومره هدي هغه ټول باندې به ډسکشن کو. What is longitudinal wave? تو نه څوک پوښتنه وکړي چې longitudinal wave څه شي. تب longitudinal wave کې دوا پوینټونه نوٹ کې. یو د longitudinal wave کې د particle a vibration direction یو a wave a motion direction. دا دواړه چې کله خپل کې parallel وي په زیرو انګل باندې وي به پوه شي دا کومه ویو دو longitudinal. These are those waves in which the direction of vibration of a particle and direction of motion of a wave both are parallel to each other. There is a zero angle between them. به دغه ویو ته موږ سې دا کومه ویو دو longitudinal. ګوره اته سره ساوند دا کنه ساوند ویو ساوند ایوازونه بلځو ته په کومي طریقې باندې سي اوس دا کیسه دا موږ سره پارټیکلز دي د ایر والا دلته موږ یو ټیونینګ فورک لګولا ټیونینګ فورک چې دا هغه انسټرومنټ تا چې هغه اتهشته پر استعمال دي ا ساوند پیدا کوونه ده پر دلته فار ایگزامپل موږ ریسیور لګولا دا ډیټیکټر مو لګولا اګي د ساوند ډیټیکټ کوي. اوس د ډایګرام ته سوچ کوا کله چې ټیونینګ فورک وایبریشن سٹارټ کی دی دا پرونګ چې دا به دا پارټیکل ټول سو کی جیسے به کمپریس کی سبھی کی کمپریس پی کی دا به دا پارټیکل کمپریس کی بیا چې کله دا ټیونینګ فورک دی سایډ باندې سی دا پارټیکل سیدا بخپل زوی تر واپس شي دلته کې به نور داغه انرژي به نورو پارټیکل ته ترانسفر شي اچانک چې انرژي لوړ شي او په سټ روشي نو مسلسل به دا کله کمپریس کیږي کله به سکیږي ریلیکس کیږي. اوس دغه ویو کې بو زنا چې کوم پوینټس دي اپ پوینټونه بده شي کمپریس پوشي خپل کې بو ډیر سره پارټیکل پکې نږدې شي نو دغه پوینټس ته ومړ سيو کمپریشن او د کومونه چې انرژي لوړ شي د پارټیکل پکې لری لری وي د ومړ سيو ریئرفیکشن ویته یو سيتیو ریئرفیکشن. خو اوس دلته یو شي ته سوچ وکا د پارټیکل چې کله داس وایبریشن کوي داس سی ویو خدوري روانه ده کنه دا د چا ډایرکشن دا ای ویو موشن ډایرکشن دا ای ویو موشن ډایرکشن دا اور دغه ویو کې چې کوم پارټیکل وایبریشن کوي هغه په دغه ډایرکشن باندې کنه تیټه چا برابر دو زیرو دا سی ویو چې هغه کې د پارټیکل ډایرکشن ا پارټیکل د وایبریشن ډایرکشن اور د ویو د موشن ډایرکشن دوړه سیم وی اگے کے اینگل زیرو وی بدغه ویو چې د کومه ویو دو دا لنګیچودنل ویو د کومه ویو دو لنګیچودنل ویو خبره مده زون پوي کا د سه ویو چې هغه کې د پارټیکل د وایبریشن ډایرکشن اور د ویو ایموشن ډایرکشن دوړه هغه سیم ډایرکشن باندې سی تیټه پکې زیرو وی نو دغه ویو چې دا به لنګیچودنل ویو د کومه دو لنګیچودنل ا دې موږ ایگزامپل خو سل ساوند ویو اوس دغه ویو کې چې کوم پارټیکل سره انرژي وی ا کمپریس وی اغه څوک چې های ډینسټی وي د شوی های ډینسټی او های پریشر وي د شوی های پریشر ځکه چې پارټیکل ټو مچ کلوز وي خپل کې سره او ولیوم چې دا غایت شوی کم وي به د کوم ځای کې چې پارټیکل لري وي د ته موږ سیو ریئرفیکشن یو د کې لو ډینسټی وي چې وی لو ډینسټی اور پکې لو پریشر وي د شوی پکې لو پریشر. اوس دیکھے تو ته مختلف پوائنٹس ارزای چې what is compression part of longitudinal wave in which particle have high density and high pressure part of longitudinal wave which have low density and low pressure او بیا د دوو compression په مانس کې یا د دوو rearfiction دا اور دا rearfiction دا دغه په مانس کې چې کومه فاصله دو rearfiction کنزیکټیو آیا برابر ده ویولنت بیا دوا کمپریشن په مانس کې فاصله چا برابر دو ویولنت دا لیمډا اور دا ها لیمډا ٹھیک شو د دوو کمپریشن په مانس کې یا د دوو ریئرفیکشن په مانس کې چې کوم فاصله دو هغه ته سی ویولنت څه ده لیمډا نه موږ ریپرزینټ کوو د یونټ میټر د څه دو
میټر. اوس کا تو نه چا پښتنه وکړه چې دا ویولنت چا په مانس کې وخولې ته به ته چې کمپریشن ته ریئرفیکشن په مانس کې. اچھا تبه ته وای چې یو کمپریشن دا او یو ریئرفیکشن د په مانس کې فاصله دا برابر د لیمډا بای 2. بیا ریئرفیکشن کمپریشن دا چا برابر د لیمډا بای 2. کبه دوا کمپریشن کې لیمډا بای 2 پلس لیمډا بای 2 دا چا برابر شول 2 لیمډا ډیوایډ بای 2 دنه څه ټوټ شي لیمډا. نو دغه ویو کبه چیرې چا دي ته وای چې اگزامپلز دی longitudinal wave سری نو سمپل ته وای چې د longitudinal wave example چې دا د sound wave دی چې دی sound wave اغه نه لیوا دویم نمبر باندې wave produce نه slinky spring او slinky spring کې چې کومه wave دی یا اغه نه لیوا earthquake چې کلا وشي هغه کې seismic wave produce کیږي نو دا چې به کومه wave دی دا بیا موږ سره کومه wave دی longitudinal wave دی کومه دی longitudinal wave.